سورة الكهف ترتیب عثمانیہ تلسم نمبر سورت تے، ترتیب نزولی نحش پیتم نمبر سورت تے، نازل دے رست دا سورت غاشینا. کلمات دا سورت چی دی یو زرو پینز سو وش پیتا دی. حروف دا سورت چی دی شپک زرو سلور سو وش پیتا دی. مختصر ربط سورت اسراء سرداد ہے. سورت اسراء آخری آیاتو وقل الحمدللہ ویا الحمدللہ، او پا سورت الکهف کی اولنے آیت تے الحمدللہ. دارنگی مختصر ربط بلداد ہے چی سورت اسراء کی عظیم معجزہ پر رسالت باندے بیان شو، دا معراج واقعہ، او پا دی صورت کی چی پر رسالت باندے کم اعتراضات دی دا حقی جوابات دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ طول سنا و صفت چی دے اگا چی لائق دا شان دا بری تلا سردی للہ خاص اللہ لردی. اللذی دا اللہ غزات انزلہ چی دا نازل کڑی علی عبدی پا بندخ پلوان الکتابہ کتاب لرا یعنی قرآن کریم لرا. ولم یجعل ندے گرزا ولی اللہ تبارک و تعالی لہو دی قرآن کریم لرا عوجن کوگوالے یعنی اختلافا اختلاف پکی نشتا. دا قرآن کریم مخالف دا تورات او دا انجیل دا نورو کتابونو ندے نازل کرے بلکہ موافق دے داغی سر پواز او وعید کے او پقصو کے. قیما و مستقیما پہالے کون دا دی قرآن کریم کی مستقیما چی برابر دے بلا افراد ولا تفرید نا پکی زیادہ اشتنا کمیں. خواہ صدا پارا نازل کرے بری تعالی لیون دیرا دی دا پارا چی اوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا واسطے دا قرآن باندے بأسن عذابا دا عذابنا شدیدن سخت عذابنا مشرکان ہوئی رہی دا سی عذاب من لدنہ من عنده چی دا جانب دا الہ نا دے. ویبشر و زیر ورکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المومنین مومنان لرا الذین آغا مومنان یعملون الصالحات چکی نیک عملونا پا دی خبر باندے زیر ورکی چی انہ لهم یقینا دی لرا دی مومنان لرا اجرن اجر دے حسنا کلے چی جنت دے. رب کریم فرمائی پہارے کون دی مومنانو کی ما کی سینا مانا درنگ تی رہن کی بھئی وقت تی رہن کی یعنی مقیمینا اسیدن کی بھئی ساکینین اسیدن کی بھئی فیہی پدغ جنت کی ابدن ابد الابد پورے لا یموتون ولا یخرجون نب مری پا جنت کی او نب خارجی ہمیشہ پا جنت کی. او بلدی دا پر اللہ تبارک و تعالی دا قرآن کریم نازل کرے وینذر الذین دی دا پر چی ویرے الذین آغا کسان آغا مشرکان قالو چی ویلغی اتخذ اللہ نیولے دی اللہ تبارک و تعالی ولدن ولد لرا زوی العیاذ باللہ. وقالت اليہود ویل بیہود عزیر ابن اللہ عزیر علیہ السلام زوی دا اللہ دے پاغی باندی رد شو. وقالت النصارى ویل بنصرانیانو عیسیانو مسیح ابن اللہ عیسیٰ علیہ السلام زوی دا اللہ دے پاغی باندی رد شو. مشرکانو کی اوڈا واقعی ویل الملائکتو بنات اللہ ملائک چیدی دادا اللہ لوریانی دی علیہ باللہ باغی باندے ہم رد شو. ما لهم نشت دے اللہ تبارک و تعالی ویل دی مشرکانو لرا بیہی منا بذالک القول پدی قول باندے چی اتخذ اللہ ولدا پدی باندے نشتا دی لرا من علم سعلم ولا لآبائهم نپلارانو دا دی لرا علم شتا پلارانو تا علم نشتا. کبورت منا عظمت غٹ دا دا جہت دا گفتارنا کلمتا کلمہ دا دی کم کلمہ تخرجو چی دی روباسی من افواہم دا خلوق پلونا اغا چی دادا اتخذ اللہ ولدا دالو یا کلمہ دا اللہ باندے دروغ ویا. این یقولون این نافیہ ما یقولون نوی دی اللہ مگر کذبن دروغ ویا اللہ پا اللہ باندے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی کافرانو تا دعوت ورکولو او دی با دعوت نقبلولو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم با دیر خفگان کولو دیر غصبو حریصو پا دی باندے چی ایمان نوڑی. نو آیات نازل شو فلعلک پس خائیگی تالر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باخعن منا قاتلن قتلہن کے محلکن حلاکہن کے نفس کا نفس پلنر علی آثارهم پا آثارو ددی بانے یعنی پا واپس راگر زیدلو ددی بانے اللم یؤمنو کچر دی ایمان رو نڑی بہاد الحدیث پا دی خبرو بانے یعنی بہاد القرآن پا دی قرآن بانے. نو خائیگی چیتا وجن کے دزان پلنرے اسفن منا حزنن دا وجد غمنا اسفن یا حزنن دا وجد غمنا على کفرهم پا کفر ددی بانے موجن زان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما علیک البلاغ تابانی صرف تبلیغ دے رسول دی وعلین الحساب و بمبانی حساب دے دی سرب حساب کتاب کی گی.
رب کریم فرمائی انا یقینا مونگا جعلنا گرزولی ما هغه سړي جعلنا ګرځولي مونږه ما هغه سړي علی الارض چې دی پزمکه کې زینتن زینت ګرځولي مونږ له هدي زمکې ته یا بعض مفسرین وي ما هغه علما والصلحاء صلحان کان علی الارض چې دی پزمکه کې زینتن زینت دی له هدي زمکې له دا علما او صلحان کان د زمکې له زینت دی یا ما معنا هغه بوټي هغه ونی هغه باغونه هغه نهرونه علی الارض چې دی پزمکه کې زینتن زینت دی لها د زمکې لرا لنبلوهم منا لنختبرهم دې لپاره چې امتحان وکړو ايهم کوم یو د دینه احسن ډېر ښه عملا د جهت د عملنا یعنی اصلح عملا نیکمل د کوم یو پدې کې او بعض مفسرین وګورو چې پدې کې څوک دنیا پرې دی او عقبا اختیاریه وإنا يقينا منچو اس وعید دے دباو یقینا منچو لجاعلون خامخا گرزون کیو ما غز علیها چی پا دی مخدز مکہ کی دی سعیدن یو ڈاک جروزن منا یابسن اوچ کلک گرزون کیو مونگ دیز مکہ لرا یو اوچ کلک اغا سچی پا دیز مکہ کی دی جروزن منا یابسن اوچ کلک اس دا اصحاب کف مختصر واقعہ بیانی چی او زوانانو نر زوانانو غیرتی داغه زمانی بادشاہ خلاف ودرېدل د قیانوس نامه و داغه بادشاہ هغه به عبادت کولو د بوتانو د غیر الله عبادت کولو دی مشوره وکړه چې موږ د دې خلاف بودرېګو ودرېدل د دې مخې ته ورته وایي موږ هرگز عبادت نه کوو د بوتانو د غیر الله موږ عبادت کوو ورته وایي ربنا رب السماوات والارض زمون رب هغه رب دی چې رب د اسمانونو دی والارض د ځمکې اسمانونه پیدا کړي د ځمکې نو بادشاہ غوسه شو دیتا او دا د لوی خلکو زامن و وزیرانو زامن سی ورته نه ویل پلارانو ته ویل چې دا زامن مو اصلاح کوي که اصلاح نشو نو بس خیر نشته پدې کې یو مشر یملیخا ورته ویل چې ځانو باسي د دې کلینه نو دا ځوانان لاړل په یو غار ته غار کې ود شو 309 کاله ود پراته وو او 309 کاله بعد چې پاسې د یو کس ولې غلو ورشوي دکان نسر روټه راوړه روټه والا ته چې ورغه نو دا پیسې چې ورسره د هغه زماني 309 کال مخکې زماني هغه بادشاہ چې د هغه تصویر هغه حیران شو چې دا څه شي دي بل دکاندار راوختلو نو حتی کې بادشاہ خبر شو بادشاہ وزیر راوخت وزیر خزانه هغه ورته چې دا خو په خانه پیسې دي نو دته ویل قصه بیانو دی لاړه ټول قصه ورته بیان ک نو په دغه زمانہ کې چې کوم بادشاہ دی چې پاسې دل د خوب نه دا مومن بادشاہ دی قوم ته ډیر نصيحتونه کړي خو دی ایمان نه راوړو دی یو دعا هم کړي وا چې الٰه یو نه خدي ته وخایا دی د قیامت نه انکار کولو دی قومه چې قیامت نشته قبر کې نه پاسې دل نشته نو باری تعالی دی ته یو نه هم خدلا نو دی ټول قوم ایمان راوړو بیا په دغه ټیم کې واپس وفات شو دي نو الله تبارک وتعالى دا واقعا ذکر کوي چې دا وګوره دي ځوانانو ته باطل خلاف څنګه ودرېدل تشجيع للمؤمنین د مؤمنانو د پر تشجيع او بل دا وګوره چې اولیاء او انبیاء ته علم غیب کلی ذاتی تفصیلی نشته وګوره دا اولیاء 309 کال تیر کا دي ته پته نه دی ویل مونږ یو رستیر کړه دغه سی ویل بالکل په یعنی علم غیب کلی ذاتی تفصیلی صرف الله سره دی نو ام حسب تایت گمان کې پرې خبره باندې ان اصحاب الكهف یقینا ملګری د کهف د غار کهف هو الغار فی الجبل دا یو غار په غر کې والرقیم گمان کې پر رقیم باندې رقیم مختلف ترجمه دي عبد الله ابن عباس سے بویل چې ټول قران کریم باندې علم لرم خو سو الفاظ دي یو غسلین حنان او اواه او رقیم وې د دې ډېر زیات معناګانې دي دا خبر اکثر مفسرین والرقیم هو لوح فی کتب فيه اسماء اصحاب کهف دا یو تختوا چې لیکل شي نمونه د اصحاب کهف او قصه دا غي بادشاہ ول د دې نمونه لیکي او دا غار خله بند کوي بس دیم قول دا چې دا دغه خاري نامه دریم قول دا چې دا دغه خور او د غر نامه چې دا غار پکې و سلورم قول دا چې د دې سپینومو دی چې کله تل دا غار ته نو یو شپونکې هم ورسره شو شپونکې ګډان پرې خودل سپې شړلو نو سپې ونه تختیدو سپې هم ورسره لاړو نو دریم سلورم قول دا چې د دې سپینوم دی
خو اکثر مفسرین ویا هو لوح كتب فيه اسماء اصحاب الكهف، دا یو تختوا چې لیکل شوی نومونه د اصحاب الكهف، رقیم او قصه داغه والرقیم او رقیم کانو ودی تو ګمان کې کانو ودی من آیاتنا د عجایبات زمونا عجبا ډیر عجیبا، دا ګمان مکو دا ګورا دین خو عجیبه دا چې بری تعالی د ازمکه څنګه پیدا کړی، د اسمان څنګه پیدا کړی، دا عجیبه خبره ده. اذ معنا وذکر یاد کا اول فتیتو او معنا چې داخل شو الفتیتو ځوانانا الى الكهف غار لرا، نو د دې غار نوم جیرمو. فقالوا پسویل دي ځوانانو حين دخلوا کله چې داخل شو دی غار ته، ربنا یا رب زمونږ آتنا راکی مونږ لرا من لدنک د جانب خپل دعا کوي، رحمتا معنا رحمت، نورا فی الايمان نور په ایمان کې، یا رحمتا ابن عباس سے ویا یعنی ثابت پریک دی مونږ په دین باندې، الهدایت فی الدین، وهیئ معنا برابر کې دا ځوانان وې دعا کی، وهیئ معنا برابر کی معنا یسر آسان کی لنا مونږ لره من امرنا دا کار زمونږ په غار کې، رشدن معنا مخرجا مخرج، هدایتا یا هدایتا، یا ابن عباس مخرجا من الغار فی سلامت په سلامتیا کې. فضربنا پس وهم رب کریم فرمائی علی آذانهم په وګونو د دې باندې، یعنی والقینا علیهم النوم واچول مون په دې باندې خوب واچولو، یعنی انمناهم ادکم دی لرا فی الكهف په غار کې سنینا سو کلونا عددا پشمار سره. ثم بیا بعثناهم معنا بیدار کړم دی لرا ویخ کړم دی لرا، یعنی ایقظناهم بعثناهم دلته په معنا د ایقظناهم ویخ کړم دی لرا من نومهم د خوب د دینا، ولی لنعلم لنميز د پرا چې بیل کومګه ايو الحزبين کوم یو د دې دوه ډلونه چې مؤمنان او کافران دي چې اختلاف کوي په مدد د دې کې په وخت د دې کې چې څومره وخت تیر کړی دی، دې د پرا چې مونږ بیل کو ايو الحزبين کوم یو د دې دوه ډلونه چې مؤمنان او کافران دي، احصا ډیر شمارون کړي لما هغه سره لبي سوچ دي وخت تیر کړی دی، امدن د جهت د وګدوالینا چې چاته پته لګي چې دې څومره ټایم تیر کړی دی. رب کریم فرمائی نحنو مونگا نقصو قصہ بیانو علیکہ پتابان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نباهم منا خبرهم خبر دا اصحاب کهف بالحق بالقرآن پا قرآن سرا، انہم یقینا دا اصحاب کهف فتیت منا شبابن سزوانانو، انہم یقینا دا اصحاب کهف فتیت منا شبابن سزوانانو غیرتی زوانانو، آمنو چی ایمان روڑیو بربهم پر خپل باندې، وزدناهم زیاد کدیر بری تراهدن د جهاد د هدایتنا، یعنی ثابت پر خودل په ایمان باندې. رب کریم فرمایي وربطنا تړلیو مونږه پټه د صبر علی قلوبهم پزړونو د دی باندې، یعنی وقویناهم قوی کړیو مونږ دی لرا اصحاب کهف لرا بنور الایمان په نور د ایمان باندې، اذ طغى وقت قامو چې ودرېدل دی بادشاہ خلاف و بادشاہ مخامخ ودرېدل دقیانوس بادشاہ، فقالو پسویل دی زوانانو ربنا رب زمون چې دی رب السماوات رب د اسمانونو دی ول ارض د ازمکه، لن ندعو هرگز به عبادت نکو مونږه من دونه سوا د الله نه الهن د معبود بل د خدای بل بالفرض و تقدیر کوم د بل چا عبادت وکړو. دی زوانانو ویل نیک خو کوم کو لقد خامخ په تحقیق سره قلنا ویلی به مونږ اذن په دغه وخت کې کله بل چا عبادت مو کو ویلی به مونږ اذن په دغه وخت کې شططا منا کذبا دروغ په الله باندې، یا قولا مفرطا یو ذاتی قول به مو کړي چې د حق نه بلری وي. هؤلاء ویل دي ځوانانو اهل د دې خاري لره بادشاہ ته وي قومنا قوم زمون اتخذوني ولي من دونه سوا د الله نه الهتن خدایان، لولا یاتون ولی راتلنه کې دا قوم علیهم پر شرکیات خپل باندې په عبادت د بوتانو باندې بسلطان په دلیل سره بین واضحه. فمن اظلمو سوق دے زیاد ظالم، یا دا قول دا اللہ تبارک و تعالی دے، یا دا مقولد دی زوانانو دا دیویل. فمن اظلمو پس سوق دے زیاد ظالم ممن دا غچانا افترا چیزان نجوڑی اللہ پا اللہ بانی کذبن دروغ لرا، یعنی دین بل لوی ظالم نشتا چی سوق اللہ باندے دروغ جوڑی دا لوی ظالم دے.